عزت مند دا وړې خبرې نه دي، دا د یو ډېر لوی تباهۍ آغاز دی. واورئ چې د دې هر څه نه پس هم نن څه ننم یو انسان د تحریک انصاف سپورټ کوي، د الله او د هغه د رسول لعنت بیوي په ده باندې. آخر تر کمه ستا چې کم دی دومره ایمانی غیرت مړ شو، ستا دومره غیرت ایمانی لاړ تباو برباد شو. سرعام د شرابو لایسنسونه ورکول کېږي، ستا پروا نشته. د مدینه پر ریاست کے بگیاروی شریف پخلے میاش باندھے چاگے کی بڑی گیاروی شریف دے د گیار سو سنیما گانو اعلان کئی ستا پد اگے ٹیکسنو باندھے چستا دے سرمن نے اباسی د گیار سو سنیما گانو اعلان کئی ستا غیرت رجت نشو امدارنگ عزت مندو قادیانان مشیران اخلی ستا غیرت رجت نشو بے گناہ علماء پا جیلونو کی پا یخ یخنے کی پرات دی کمبل قدرے والا نور کا استا غیرت روچت نشو زنانہ چکم دے سرونو نا لپٹے راخلی شوی دی پا پنجاب کے دے 780 مقدمات پا زنانہ والے دے دیشگردے مقدمات لگی دلی دی استا غیرت روچت نشو داتیاو کالو بزرگ شیخ الحدیث علامہ یوسف سلطانی شہید رحمت اللہ تعالی علیہ تیرے پیشوایا علی سنت پیر محمد افضل قادری دامت برکاتو ہم ترے اگر چی کم دے سے چلو شو اگر پا جیل کے دن شہید کستا غیرت روجت نشو مغرب تزیلتا او پا دے فیصلہ دا قادیانانو نا علت دا دخلی او استاد ملک یا وزیر وفاقی وزیر چی تقریر کئی یا خبر بیانائی نو قادیانانو تا احمدی مسلم ہوئی تو پاکستان دا قانون ستا غیرت روچت نشو کم طرف تا دے پاکستان روان کرے دے نن صرف دا مسلمانانو یو آواز دے کنا دا دے خلاف او گو رے دا منگا ٹول محکمے دا دریو رزونا پا لڑزان دی یو گو بل جوڑ دے دا شپیو دا رز غریبانان پا عذاب کری دی سچل دے ولی مسلمانان بدا آواز نو چتے ستا غیرت بیام روچت نشو کمی کمی خبریں ہو نشوے قسم پہ ذات دا خدای کزدرتا دا اغی کے کم دیا خبریں رایا دے کم سکانو دا پارو قادیانانو دا پارا باڈری کلاوی گی سخ کال سر پا شپگ زر باندے پا سونو زرگونو قادیانان تلی دی خپل قادیان تا بل طرف تا دا حج کوٹا استا دا پارا پا ڈبل باندے کڑا دا اغی دا پارا سہولتو نا دی پا حکومت کے دننا دا اسرائیلو دا تسلیم کے دو خبری شروع دی اسرائیلی دا جکم دے دا اسرائیلو دا پارا پڑھوں بنیزل دا پاکستان نوی زجاری شوی دا غی دا پارا خبری شروع دی او زمونگا سڑے سوائی خوست پا شیئر کی اگورا تسبے ور سر پلاس کی دی بیا پا شیئر کی اگورا خپیم لخپے پا مدینہ منورہ کی روان دے و پی غیرتا لگ دی تا گورا چو گورا سیا ملعون رہا چاکڑا دا قانون دا 295 سی ختم اولو وادی چاکڑی دی قادیانان مشیران چاو لگول او امدارنگی چکم دے دا غی اسرائیلو دا تسلیمی دو خبری چا شروع کری دی صرف دی دا چی تسبی تا دمر کم زوری شوی علماء راک کلی شو پا کسو کی خود امونگ وزیراعظم تسبی پلاس کی دی آسیا ملعون رہا شوا وہ تسبیح پلاس کی دی خبیب لخبی مدینہ منورہ کی روان دے لانت دی بھی اوپدا سے انسان باندی دی بھی کیا اگر دو مرم نہ پوئی گی زکوے میں عزت مندو نہ نن نہ پس ہر انسان پزل کے دا مغل نور جن مزن را کی واللہ امام مالک فرمائی لگی ما بقا علمت بادشت بے نبی یہا زمون مشرانو باندے سختے اڈیرے